لیور د خپلې ورندار سره زنا وکړه چې هلک پولیسو ونیولو چې لیور یې واده هم کړی او بیا یې د ورندار سره د زنا کولو کوشش کولو. نو ټوله واقعه در سره په ویډیو کې شریکوم. ویډیو را سره تر اخره پورې وګورئ. که چېرې تاسو زموږ په چینل کې نوي یئ او زموږ چینل مو نوي سبسکرایب کړی نو مهرباني وکړئ زموږ چینل د سره سبسکرایب کړئ او خوا کې ورسره د ټلۍ نشان ووهئ چې داسې معلوماتي ویډیوګانې درته په اسانه در ورسي. سلامونه دوستانو، نن در سره یوه داسې افسوسناکه واقعه شریکوم چې دغه واقعه په سیالکوټ کې مخې ته راغلې ده چې یو لیور یې واده هم کړی او د خپلې ورندار سره یې د زنا کولو کوشش کوو چې پولیسو ونیولو. ښځې د لیور خلاف رپورټ درکړی دی او په خپل بیان کې یې ویلي دي چې زما د واده 6 کاله شوي چې 3 مې بچي هم دي، پکې یو هلک او 2 جینکۍ دي، خو کال مخکې زما خاوند مړ شوی و. نو زما سخرګنۍ مالداره وه او ما ته یې ویل چې ته به دلته اوسېږې او چې بچي دي ښه تعلیم وکړي. نو ما د هغوی خبره ومنله او ما هلته خپل ژوند تېروو. خو زما لیور به هر وخت ما ته ویل چې ما سره واده وکړه، نو چې د هغه ښځه هم وه نو ځکه ترې ما انکار کوو. نو زه به خپل لیور ډېره تنګولم. نو ښځې ته یې هم پته ولګېده نو هغې زما سره جګړې شروع کړې چې دا په څه چل د کوره وځي. نو ما یې ښځې ته وویل چې زه د سره واده نه کوم. په دې کې څو ورځې بعد په کور کې هېڅوک نه و او زما لیور چې کله کور ته راغلو نو زما کمرې ته راننوتو او ما سره یې ګپ شپ شروع کړو او بیا یې د غلط کار کولو کوشش کوو چې زه ورته ډېره په غوسه راپاڅېدم او ډېرې خبرې مې ورته وکړې تر دې پورې چې زه نه سپېڼه وباسم او هغه زما د کمرې نه په منډه ووتلو. دوستانو، داسې به ډېرې واقعګانې تاسو اورېدلي خو پکار دي چې هېڅکله داسې نه دي کول پکار، ځکه چې دغه هم ستا د کور عزت او د خپل عزت بېعزتي کول نه دي پکار. ملګرو، دا یو معلومات چې در سره مو شریک کړو. که ویډیو مو خوښه شوې وي نو لایک شیر کړئ، چینل در سره ضرور سبسکرایب کړئ. مننه کوم چې ویډیو مو را سره تر اخره پورې وکتله او د بلې ویډیو پورې دلوي. الله په امان.